وجود می لوی افغانستان دی د مثال په توګه، زړه پکې پروت ملت افغان دی د مثال په توګه. دا ظالمانو په ازغنو کرخو نیم کړی دی، بیا یې په ډېر وخشت په لر او بر تقسیم کړی دی، چې د دې نیم زړه یو کېدو ته څه اقدام ونه کړم. ما ته معلومه ده چې ژوند به په آرام ونه کړم، چې وي موجود داری ترخم تور زنځیرونه تر څو، چې مو ترمنځ وي د ډیورنډ شنکي تارونه تر څو، نو بیا بیخي په لر او بر امن د خدای قسم دی، په کابل جان په پېښور امن د خدای قسم دی. تاسو حساب وکړئ چې څومره ځورېدلی یو مونږ، د دې بیلتون د لاسه څومره دردېدلی یو مونږ. مونږ څکه ورونه یو دشمن سره ویشلی یو مونږ، بیا یې په سل قسمه نومونه غولولی یو مونږ. له پښتونخوا چې څوک جنت هورو هلمان ته لیږي، بیا یې ټوپک په لاس لوی کور افغانستان ته لیږي. مونږ که سوځېږو که ژوبلېږو، خو د دې د لاسه په لر او بر کې وژل کېږو. خو د دې د لاسه دا چې له هر ګړنګ لوېږو، خو د دې د لاسه دا چې په وینو کې لغړېږو، خو د دې د لاسه منځ کې بیلتون دی، ورور د ورور له حاله نه خبرېږي، پلار یې د زوی او مور د لور له حاله نه خبرېږي. نور نه تارونه منم، نه یې دا پټک منم، نه د چا توره زوره او نه د چا ټوپک منم، نه یې مایده د ډیورنډ، نه یې ګندمک منم، نه یې زنځیر پر تورخم، نه یې په سپین بولډک منم. فقط یو لوی کور له کابل او تره تک منم. دا خو په زور چا شو کولی، له خپل ځان یمه زه، ګنې که دلته یم که هلته، یو افغان یمه زه. وزیرستان، سوات، پکتیکا کې مې ورونه بل دي، په لر او بره پښتونخوا کې مې ورونه بل دي. د دې ورونو مړه کېدو ته یو کېدل په کار دي، د دې ازغنو کرخو نور له منځه وړل په کار دي. پښتنو څومو چې دا وران وطن ګټلی نه وي، چې مو تر څو دښمن ته زور د مټ ښودلی نه وي، څومو چې دا د وطن زور پر غر ګنډلی نه وي، چې مو تر څو په اټک پل دیوال وهلی نه وي. ای ګیله منه، تر هغې په موږ سیالي قسم ده، په افغانانو سوله امن خوشحالي قسم ده، په افغانانو سوله امن خوشحالي قسم ده.